بایشه ته د خپل پیټی ای ولا او پیایا دومن خورو کونه مرو کونه او کټاړي ماړي په وایا بایشه چکلا دې اعلان تا خوښ شاتوی یا دې چشې تا خوښ شاتوی بیا روزه مو سره اعلان وکا لشکې بده شاید مې نه چکو خلا بایشه ته چې په چشې مې نه نوسی شاید مې نه هغه مو ته پاته دو ته چې په کوم رای چې نو سي په کومه خلکو په وینا نو سي او کوم ته چې څه کوي 3 سال دې تیر کړل ته څه شو کړل ای څه شاید نه دې کړی او کوم خوراک چې ته کوي او کوم شاید ته چې کوم خوراک کوي یادې په ملګرو کوي ملګری دې باندې ملګرو باندې دې کوي مو ته پاته نشتا مو سره فل ان پرمیشن وی دې پیټي ای نور څه زنه گٹیا خبریں زن نہ کام زن وہ سمپ پیٹی آئی کے نشتا ہے دادے شلے دلو چپلو والا چار دو سے چھے تا پردائے جلسے تا لوٹی بیٹھو پائے ہوئی چاہی لو سے تا چکی چا مو اعلان ہو کرا اعلانو نا دا سے نکی جی روڑ شا یو 40-50 یو لاکھ روپے خرو پے کا پرٹائے والتا مڑائے ہو کا کرسائے روڑا ایمو گندے لکمیہ سے تمو جلسہ کڑے ہوا گمے بیا رو گوشتا گمے بیا رو گوشتا گرز پس شلے دلو چپلو کے آتا پپردائیو زیو کے اعلانو نا کہے مجھا کو خلقو کے نہیں ہو پیٹی ہے والا اپنے گزنو کے اور وائے پہشے اندے خوڑلے چلے والا یو مجھا کے پاور دا پاور मुझा पावर है इसके मालूम पावर वैसे मुझा जी चास राहु को जीत रुका ना अनुरा ये दी जी हेलाने वो क्लाल ऐसी सराहु को सी जी मुझे ना सर शर वन ना सी और एक शे मना उनको दाय मो घर कर जा घर कर सीरे लाला वाय सीरे वैसे चोपतू चोपतू سو خیل ہا یم را ہے ویر پاسے اوشتلے چھے مول لائیو مائیو ارسا شاہ میرا منڈ گلل پوشتونا اوس لگائی پوشتونا مالا گوا سو خیل ہا مجھا کلی وال سرا شانا برشانا یو سو خیل ہا پوشتونا مالا گوا چار اوپسا سو خیل ہا چار مڑائی مڑائی مجھا ندی پچار زو اوس پدا اوٹل کے نو سی اسلام آباد کے چھسا مزرتا کیجی سستا پریپن کے بردرومی نبے بھیل نہ خبارو پیٹی آئی پیٹی آئی نہ پیٹی آئی کیا پیتو کر شروع ورک شای چه ورک وای مجا مو ٹیم زایا کرا گڑی تا حضور کرے ورے 20 سال ما بیا زیلا زرا زٹا کرلا ورے شی ٹال مار کی کھیل دو دی بیٹی آئی کیا پیتو کر شروع پیتی ای وای وای نو ری وای ټول ما په شرم ما مړه مړه وای ملګرو سره خوان دې پراوې سره خوان سي دلو چې دې دا واسن هغه کای پر پګل دې گئی دا چې مخې تر نه شه ورکه ته سي پیتی ای شه ورکه ته زړه ته دا کا ته سي نه پغره مو واغ نتیری دې ورکه نه جو ورکه دیر امنا مل کرو دا زویر زی سنا والا سرا پا مر کرتیا لونو اگی سرا اے چه دا مل کرو کم مجھا پسے زوی تا کلاو اکم کمنٹونا یو چا کم ایلانونا آگا زی تو دا دم را پوتی سڑا والا گی دا چه پوٹی چاو کی زی مجھا ایلانونا دا گایو ٹال دا گایو ترت ترت والا ٹال نرے خبرے کوئے پائشے نرے پائشے نرے موکی دا امرا پاورشتا
4 5 لاکھ رسے دا جلسہ وے تا کواچا ہاں لے دلو کپڑو او لے دلو چپلو والا زنے چے بس چے چا پردے جھنڈا وچائے پکے وس چلو پکے چکا وائشے دینا باز مجھے احمد سراؤوی نا بیا وزا دبرا کے جنڈے پتا سرو نو دروتاڑا پیٹے آئی چیتا ایوا خو مسا ماکا ہے بس کلا ایوا وٹل تشای کلا بل وٹل تشای سرا پخل پا مزے ہو کولا موتا مپاتا نشتا مم مکمل سروے وکرا مکمل پورا ان پرمیشن میں حاصل کرے.